سلامونه اونې کې هلي بیا هم استاد حکمت الله پوپل ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر شوی یم. نن ورځ بیا هم په عمومي ریاضي کې تاسو ته د کسرونو د تقسیم عملیه اجرا کوو. هیله ده زموږ له تدریسي بهیر څخه عظمي استفاده وکړئ. نو زموږ ستاسو نن ورځې عنوان چې دی هغه د کسرونو د تقسیم عملیه ده. تاسو ته به نن موږ په تدریسي بهیر کې د کسرونو د تقسیم طریقه در وښیو. له موږ سره اوسی. نو راځو زموږ عنوان چې دی نن ورځ هغه د کسرونو تقسیم دی. عنوان چې مو دی د کسرونو تقسیم. د کسرونو د تقسیم د حل لپاره به موږ عملیات څه ډول کوو. د کسرونو تقسیم لپاره ګوري تاسو ته مثلا زه سوال لیکم، درې پر پنځه تقسیم اووه پر څلور. که چیرې موږ د کسرونو د تقسیم عملیه اجرا کوو، کله چې پر کسرونو باندې د تقسیم عملیه اجرا کوو، د کسرونو د تقسیم لپاره باید څنګه عملیه اجرا سي؟ د کسرونو په تقسیم کې دغه لومړی کسر چې دی دا په خپل حالت سره لیکل کیږي. دغه د تقسیم علامه چې ده دا په ضرب سره تبدیلوو، او دوهم کسر معکوس په دې معنا سرچپه یې لیکو، یعنی سرعت چې دی مخرج ته راوړو، او مخرج چې دی هغه سرعت ته وړو، د دوی ځایونو ته تغیر ورکوو. اوس نو دې ته د کسرونو د ضرب عملیه جوړه سول. د کسرونو د ضرب عملیه مو مخکې ویلې ده چې کله موږ د کسرونو د ضرب عملیه اجرا کوو، نو سرعتونه به په سرعتونو کې ضربو، پر سرعت به یې لیکو، او بیا به مخرجونه راخلو، په مخرجونو کې ضربو، په مخرج کې به لیکو. نو اوس که چیرې موږ د کسرونو د ضرب عملیه اجرا کول، سرعت په سرعت کې، مخرج په مخرج کې ضربو، څلور دې چې ضرب کو دولس کیږي، او که پنځه اووه ضرب کو پنځه دېرش. دا د دغه دوو کسرونو د تقسیم حاصل موږ ته راښیي. مثلا یو بل مثال دی، دوه صحیح یو پر درې تقسیم کې یو صحیح یو پر څلور. تاسو د دغه کسرونو د تقسیم حاصل په لاس راوړي. کله چې موږ د کسرونو د تقسیم عملیه اجرا کوو، د کسرونو د تقسیم د عملیه د اجرا کولو لپاره که چیرې صحیح برخه موجوده وي، لومړی دا کسر غیر واجب کی. غیر واجب کی په دې معنی صحیح برخه د منځه یوسي. نو د کسرونو غیر واجب کول یا صحیح برخه چې د منځه وړو، په دې شکل صحیح برخه به راخلو، په مخرج کې به یې ضربوو، یعنی دوه درې شپږ، او سرعت برخه به ورسره جمع کوي. دوه درې شپږ پر شپږ چې یو جمع کړو، دا به سي اووه پر خپل مخرج درې. تقسیم یې یوارې په تقسیم کار نه لرو، صحیح برخې د منځه وړو. یو څلور دا دوه ضربوو، یو څلور هغه څلور، د دې دوه د ضرب حاصل سره سرعت برخه جمع کوو. یو څلور څلور پر څلور چې یو جمع کړو، دا کیږي پنځه پر څلور. کله چې مو صحیح برخې د منځه یوړلې، وروسته د کسرونو تقسیم عملیه څنګه کیږي؟ د کسرونو د تقسیم د عملیه لپاره لومړی کسر په خپل حال سره لیکو، علامه د تقسیم چې ده په ضرب اړوو، دوام کسر معکوس معنا سرچپه یې لیکو، د سرعت او مخرج ځای ته به تغیر ورکوو. وروسته د دې څخه د کسرونو د ضرب عملیه جوړه سوې ده. د کسرونو د ضرب عملیه کې به تاسو سرعت په سرعت کې ضربوئ، او مخرج به راخلي په مخرج کې به یې ضربوئ. یعنی مطلب دا چې اووه به راواخلي په څلور کې به یې ضرب کوي، او بیا درې راخلو په پنځه کښې یې ضربوو. نو اوس څلور اووه اته ویشت، او درې پنځه پنځلس. دا د دغو دوو کسرونو د تقسیم حاصل دی، اته ویشت پر پنځلس. پاتې دې نه وي چې مثلا که چیرې موږ د یو کسر حاصل پیدا کړي، د هغوی حاصل غیر واقعي و. غیر واقعي په دې معنا چې سرعت یې له مخرج څخه غټ وي. تاسو کولی شئ په واقعي شکل یا په تصحیح یا صحیح شکل باندې یې واړوئ. هغه نو موږ مخکې ویلي دي چې څنګه به یو کسر چې غیر واقعي شکل وي، څنګه به یې په واقعي شکل اړوو. داسې چې مثلا تاسو به د کسر سرعت اخلي، د کسر پر مخرج به یې تقسیموئ، یعنی اته ویشت راواخلي پر پنځلس یې وویشئ. ساده خبره ده، یو پنځلس پنځلس، دوه پنځلس دېرش، له اته ویشته ډېریږي، نو باید یو وارې ورکړو. باید یو وارې ورکړو، یو پنځلس هماغه پنځلس کیږي. دلته له اته سه پنځه کموو درې، او له دوه سه چې یو کم کړو یو.
ښه اوس چې موږ تاسو هکول کوله داسې به مو کول چې دغه باقي عدد چې دی د کسر پر صورت راځي او بیا مقسوم علیه عدد چې موږ ویش پر کړی هغه مخرج ګرځي او خارج قسمه چې دی هغه صحیح برخه ګرځي. دا د دغو دوو کسرونو د تقسیم حاصل موږ ته راښیي چې جواب دی یو صحیح دیارلس پر پنځلس. که کوم ځای کې موږ ازموینه یا امتحان ورکوه سوال مو حل کې داسې جواب یې موجود نه و، تاسو کولی شئ دا غیر واقعي شکل په واقعي شکل په داسې شکل سره واړوئ. په دغه ډول به تاسو د کسرونو عملیه اجرا کوئ. کیدای شي داسې مثال له موږ ته راکړي، مثلا موږ ته ووایي چې تاسو درې منفي یو پر پنځه تقسیم کړئ یو جمع یو پر درې. دا د کسرونو نتیجه تاسو په لاس راوړئ. د کسرونو دغسې نتیجې چې موږ په لاس راوړو لومړی باید صحیح برخې له منځه یوسو. داسې ده خبره چې مثلا اول صحیح برخه مخرج ته حتمي ضرب وو درې پنځه پنځلس، که منفي وه نو بیا دا ځینې منفي کوو او که جمع وه نو بیا دا ورسره جمع کوو. د دې دوو د ضرب حاصل درې پنځه پنځلس له پنځلسه یو کم که دا به سي څوارلس، خپل مخرج یې پنځه دي. تقسیم سره یو وارې کار نه لرو، صحیح برخه د منځه وړو یو درې درې پر درې چې دا یو صحیح برخه جمع کړو یو درې درې پر درې چې یو جمع کړو دا به سي څلور پر درې. دا د کسرونو اصلي برخې چې مو له منځه یوړلې. وروسته د کسرونو د تقسیم عملیه چې کوو هغه څنګه وه؟ د کسرونو تقسیم عملیه داسې وه چې د اول کسر چې دی دا په خپل حالت سره لیکو، د کسرونو په تقسیم کې اول کسر خپل حالت سره لیکو، علامه د تقسیم په ضرب اړوو، دوام کسر معکوس یعنی سرچپه یې لیکو. وروسته نو د کسرونو په ضرب کې صورت برخه په صورت کې باید ضرب سي او مخرج برخه باید په مخرج کې ضرب سي. یعنی مطلب دا چې څوارلس به راواخلو په درې کې به یې ضرب کړو او پنځه به راواخلو په څلورو کښې به یې ضرب کړو. د دې نتیجه ادامه لري داسې چې درې څلور دولس یو مې حاصل، یو درې درې یو مې اصل درلودی دا کېږي څلور، او بیا پنځه څلور شل. دغه د دغه کسرونو د تقسیم حاصل نتیجه ده. تاسو کولی شئ چې یو کسر که چیرې د اختصار وړو اختصار یې کړئ، یعنی ګورئ د دې کسر صورت او مخرج دواړه پر عین عدد یعنی جواب ته عددونه چې پر دوه ویشلی سو. نو که چیرې دا پر دوه ویشو څلور چې پر دوه ویشم دوه، دوه چې پر دوه ویشم یو، او دوه چې پر دوه ویشم یو صفر د ویش وړ نه دی ځکه خپل پر حالت سره لیکم، یعنی یویش پر لس. دا هم جواب دی. او که چیرې کسر غیر واقعي، غیر واقعي معنا صورت یې له مخرج څخه غټ وي، کولی شئ په هغه ډول یې په تصحیح شکل سره یې هم واړوئ. نو په دغه ډول به تاسو د کسرونو د تقسیم عملیه خلاصوئ. کله کله داسې مثالونه هم راځي، وای تاسو مثلا د درې پر پنځه د کسر درېیمه برخه پیدا کړئ، د درې پر پنځه د کسر څلورمه برخه پیدا کړي، د درې پر پنځه د کسر شپږمه برخه پیدا کړي. که تاسو ته یو څوک ووایي چې د درې پر پنځه د کسر درېیمه برخه پیدا کړي، په دې معنی چې درې پر پنځه کسر واخله پر درې وویشه، کېول څلورمه برخه پیدا کړي، معنی د درې پر پنځه واخله پر څلور یې وویشه. که تاسو ته ووایي چې د یو پر دوه د کسر څلورمه حصه پیدا کړي، معنی د یو پر دوه تقسیم پر څو کې پر څلور کې. مثلا یو مثال زه ووایم تاسو ته، مثلا زه تاسو ته ووایم وام د درې پر پنځه د کسر درېیمه حصه پیدا کړه، درېیمه برخه پیدا کړه. کله چې تاسو د درې پر پنځه د کسر څومه برخه پیدا کوئ، د درې پر پنځه د کسر درېیمه برخه پیدا کوئ، مطلب دا چې دا کسر واخلی پر درې وویشي. خو که مې تاسو ته ویلي وای چې د دې کسر څلورمه برخه پیدا کړئ، بیا به تاسو دا کسر پر څلور ویشلی. اوس وام درېیمه برخه پیدا کړئ نو پر درو به یې ویشي. که تاسو څوک وایي چې د درې پر پنځه د کسر لسمه برخه پیدا کړي، مطلب یې دا دی دا کسر واخلي پر لسو باندې یې وویشي. اوس چې درېیمه برخه غواړي نو موږ به دا کسر اخلو پر درېیو به یې ویشو. نو داسې چې کله موږ کسرونه تقسیموو دا عدد کسري عدد دی، مخرج لري، دی چې مخرج نه وي موږ پوهېږو چې مخرج نه وي، مخرج به یو ورکوو. داسې به یي دا ما سوال ته ورکوئ، درېیمه حصه معنا پر درې وویشئ، دا چې دی مخرج نه لري نو مخرج به څه ورکوو؟ یو به ورکوو. نو باره به راځو د کسرونو تقسیم کې اول کسر به مو خپله لیکه، علامه د تقسیم چې ده په ضربې اړوو، دوام کسر معکوس معنا سرچپه یې لیکو. اوس نو د کسرونو په تقسیم کې موږ وویل چې اول کسر خپله، علامه د تقسیم په ضرب، دوام کسر معکوس یعنی سرچپه. اوس نو صورت په صورت کې ضرب وو او مخرج را اخلو په مخرج کې یې
ضرب وو نو کچیر موږ تاسو ویلی وک په صورت او مخرج کې د ضرب حالت کې مساوی ادونه و تاسو کولای اختصار کی درې و درې سره اختصار کو دلته یو پاته دی لاندې می پنځه نو بار به داسې وایو چې د درې پر پنځه د کسر درې می حصہ چې د یو پر پنځه ده تاسو په دغه شکل کولای سی د یو کسر برخه یا حصہ پیدا کی نو هر کله چې تاسو د یو کسر یو حصہ یو برخه پیدا کوي مثلا تاسو غواړی د درې پر پنځه درې می حصہ پیدا کی نو تاسو په دې په درې باندې ووشی که دوه می حصہ یې غوښتلی تاسو به پر دوه ویشلی کله سم حصہ یې غوښتلی تاسو به دا کسر په لسو باندې ویشلی نو په دغه شکل د کسرونو د تقسیم عملیه اجرا کولای سو له توجه څخه مو مننه.